په خوب کې ارګیمای کول. کارمانی رحمت الله علیه ویل دي چې که څوک په خوب کې ارګیمای کول وویني نو دلیل یې دا دی چې داس خبره بکوي چې په هغه سره به ورته ملامتي حاصله سي، او که وویني چې د ارګیمي سره د مړی څخه ډوډۍ راوتلې ده نو دلیل یې دا دی چې د مرګ نږدې دی. ابن سیرین رحمت الله علیه ویل دي چې که څوک په خوب کې وویني چې تریو ارګیمای وکړ او خوب ورغلی نو دلیل یې دا دی چې داس خبره بکوي چې نقصان او خطر به وویني، او که ارګیمای د دود په ډول وویني نو دلیل یې دا دی چې بې وخت خبره بکوي او په هغه به خلک ملامتوي او دا غیب انجام به پښیماني وي.